کار وکړو راځئ چې نه چاته وګورو او نه نور انتظار وکړو راځئ چې کار وکړو ګلم بشنه کړو بیا به تمه د بهار. انجینر سباون یم. پروژه د کندهار ولایت په دوهمه ناحیه دریم گذر کې ترسره کیږي. پروژه چې ټوټل 3 کوڅې دي او ټول 328 متره کیږي چې یوه کوڅه 3 وړه کانکریټ دي او عرض فرق لري نظر کوڅو ته 15 متره او 60 سانتي ان تر 6 مترو پورې عرض رسیږي. پروژې وخت 3 میاشتې دی او تقریبا 40% کار مخته تللی دی چې تاسو اوس هم ګورئ چې د یوې کوڅې کانکریټ په ختمېدو دي د بلې کوڅې لیولکاري یا سبیس اماده دی. انشاءالله راتلونکو ورځو کې دا کانکریټ هم شروع کیږي او د بلې کوڅې کننکاري جریان لري. دغه پروژه کې تقریبا 40 نفره غیر ماهر کارګر کار کوي او 2 نفره مسلکي کارګر موږ سره کار کوي. د خلکو سره هم دا هیله ده چې ساتنې ته ډېره پاملرنه وکړي. دا پروژه په ډېرو مشکلاتو زیاته راځي چې باید خاص ساتنه پاملرنه وکړي. په دغه وخت کې موږ تقریبا 28 ورځې پورې د موټر اجازه څوک نه لري. د خلکو څخه هم دا هیله ده چې 28 ورځې پورې انتظار وکړي وروسته دې بیا موټر پرې ربط آمد دې پرې وکړي. راځئ چې کار وکړو راځئ چې کار. ما نوم ګلالۍ دی. په 2 منای کې په اجباکي کالوني کې اخته یم. د اوس په خواري او زندگی اخته یو دا کار چې مثل ملاو شوی دی ډېر ښه ښکاري. بیکاري شتم خو تاسو معلومیږي یا کله مریضان کله څنګه اوس په یو کار اخته بدن مم چاستي دغه مقصد یو خپل الله خالق کور د بچ ډېر ځوانان په کار اخته دي مو سره دلې بیا یې پلا خو زموږ د وطن باندې چې د سیو د معنا د لشان سره پس اندوال نور معنا کالیو دار څه دغه ډېر خوشاله یو دا که داسې نور باید دا کار ډېر پرمختګ وکړي هم د وطن باندې هم ځوانان په کار اخته دي او خپل الله خالق کازي او بچان د پاره یو ورځ روزي پیدا کړي. زه د کندهار ښار اوسېدونکی محمد نعیم نوم شکر ډېر نه خوشحاله یم سره کار نه برابر خپل الله نه په کار پیدا کوو کاري کار روزانه یو ورځ دا بیا مسلسل د میاشت کار دی. د خیر سره مخ د کوڅې سره خلک په تکلیف د لاشتیانو د اوبه د سره خلک په تکلیف اوس سیمرت انشاءالله کار د انسان لپاره ډېر مهم دی چې انسان په کار اخته د هر لار سره کېږي د یو بدې لارې سره ګرځي چې په حلال په کب سړی وګرځي خواري زندګي وکړي. ملت خدمت په ګډه وکړو د ټولو کور دی دغه لوی افغانستان وطن کړو د جهالت په تور تمنو باندې وار وکړو راځئ چې کار وکړو نه چاته وګورو او نه نور انتظار وکړو راځئ چې کار وکړو ګلم بشنه کړو بیا به تمه د بهار وکړو راځئ چې کار